ظالم دی غم دی زور راکوي زما ځیګر له راشي ظالم دی غم دی زور راکوي زما ځیګر له راشي د زړه رازونه مې اکثر د ژبې سره له راشي واه ډېر زبردست ګولۍ وریږي د چا خپې د چا لاسونه لګي ګولۍ وریږي ګولۍ وریږي د چا خپې د چا لاسونه لګي موږ بد نصیب له په بد نصیب کې سر له راشي واه او د خوشحالۍ خبرې لاړې شي د هر چا په در د خوشحالۍ خبرې لاړې شي د هر چا په در د غم خبرې بیا زموږ د غریب در له راشي واه که د مینې خوند دې ولیدو قاري صاحب که د مینې خوند دې ولیدو قاري صاحب په والله چې به خپل زړه یار ته رهیل کې تسبیح به دې راوالې په دې پوه یم او ته جوړ به تې هغې له غټ عامل کې السلام علیکم سلامونه نیکې لې احترامات زما د یوټیوب د لارې ملګرو امید ساتم چې ټول به روغ جوړ یئ د ژوند په مزو کې به په خوشحالو کې به زمونږ نننۍ معرکه د صادق حسین صادق صاحب سره ده امید ساتم چې ستاسو به د هغه شعرونه ډېر خوښ شي او بل دا خبره چې کوم شاعران ملګري وي زمونږ او خواهش لري چې زمونږ د چینل نه خپله ویډیو وکړي نو دا نمبر موږ لاندې به د سکرین باندې ورکړی دی به دې زموږ سره رابطه کولی شي نو پروګرام تر اخره پورې وګورئ او انشاءالله موږ به ترې مزې واخلو تاسو به د خوندونه واخلئ ډېره مننه د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه چې دا بعضې خلک بې حسابه یو حساب له راشي دا بعضې خلک بې حسابه یو حساب له راشي زموږ زړګی په غم اخته کې بل غټ عذاب له راشي او زما خدای دا دی بل په خلکو رحم کړی د لارې نه موندو د وجې بیا میراب له راشي غزل ده چې ظالم دی غم دی زور راکوي زما ځیګر له راشي ظالم دی غم دی زور راکوي زما ځیګر له راشي د زړه رازونه مې اکثر د ژبې سره له راشي واه ډېر زبردست ګولۍ وریږي د چا خپې د چا لاسونه لګي ګولۍ وریږي ګولۍ وریږي د چا خپې د چا لاسونه لګي موږ بد نصیب له په بد نصیب کې سر له راشي واه او د خوشحالۍ خبرې لاړې شي د هر چا په در د خوشحالۍ خبرې لاړې شي د هر چا په در د غم خبرې بیا زموږ د غریب در له راشي واه ډېر اعلی او موږ کلیوال د دوپړۍ ډب د رباب ټنګ پیژنو مونږ کلیوال د دوپړۍ ډب د رباب ټنګ پیژنو واه چې د شپېلۍ په سور پوهېږي زموږ غر له راشي ډېر زبردست او چې وخت د ګلو شي مزې پې ټول علم کوي بیا صادق او تر شانته کې بیا د ګلو کر له راشي صادق دا شعر بیا ووایي چې وخت د ګلو شي مزې پې ټول علم کوي بیا صادق او تر شانته کې بیا د ګلو کر له راشي واه ډېر دا یو غزل دی چې چا جوړ کړی مخامخ شکل صورت دی چا جوړ کړی مخامخ شکل صورت دی چا جوړ کړی مخامخ شکل صورت دی دروغ وایي ما کې دین ټول امانت دی او څو مخونه مخامخ شي ما ته وایي مخامخ شکل دی جوړ که عبادت دی واه او پردی پوله که وهي ګناه پې نشته پردی پوله که وهي ګناه پې نشته په جومات کې شروع کړی اقامت دی واه او میخانې ته به نن نظمه ګلابه میخانې ته به نن نظمه ګلابه به نن نظمه ګلابه تا راکړه چې د سرو شونډو شربت دی او نعمتونه مې د رب نادانه ګوره رزق ورکړي چا چې یې کړی بغاوت دی واه ډېر اعلی ډېر زبردست او ځان ته وایم چې زه یم صالحه ځان ته وایم چې زه یم صالحه صادق پاتې د ښو خلقو په صحبت دی واه ډېر اعلی ډېر زبردست دا یو دوه شعرونه چې په زور لیکل له غزل چرته کېږي هرې مصرې لري الهام پکار دی واه او کلام صحیح ده کلام هر یو ښه دی خو هر کلام صادق کلام پکار دی واه بالکل دا یو غزل دی چې ځان ته خیرې کوي خیرې اورمه ستا د دردمن ژوندون قصې اورمه ژبه دې ګونګه شوه که هسې چوپ شوې خبرې وباسه د خولې اورمه او ماته د ربي ذوالجلال په خاطر په لاسو مه کړه اشارې اورمه او درد دې برداشت کړو اوس یقین مې راغی اوس دې پرېښودې شوګیرې اورمه مینې دې دومره لیونی کړمه چې سوچ کوم ستا آواز دغې اورمه صادقه مرګ دې په اجل که نه وی مرګونی شوی یې بس مرې اورمه د نظم نه مخکې یو دوه شعرونه چې ژوند لکه د خوب دی جي ژوند لکه د خوب دی جي دغې سوچ کې تللی یم دغې سوچ کې تللی ته چې مې تپوس کوې خاورو به خوړلی یم واه ډېر اعلی دا یو نظم دی چې بیا مې بیللی جانان بیګا په خوب کې لیدو بیا مې بیللی جانان بیګا په خوب کې لیدو چې څنګ په څنګ ورسره
په خوا کې کېناستمه ورته مې داسې ووې تا نه بغیر په ژوند کې خوندونه نه لرمه خو درد د زړه دننه په ځان څوک نه خبروم په ځان څوک نه پوهوم تېر شوی وخت مو یاد کو راته یې ډېر وژړل ورته مې ډېر وژړل څه شېبه یو تر بله ډېرې خبرې وشوې بیا په رخصت شو جانان راته یې داسې ووې صادقه بس کړه ژړا ورته مې داسې ووې چې د زړه زور مې نه و چې مې ژړا کړی وی دا خو مې ستا په لیدو په ژړا زړه سپکوو رخصت په دې خبرو سترګې مې وغړېدې په ځان چې پوهه شومه یوه ټپه د خولې نه بېواره ووتله الفاظ یې دارنګې وو لاس مې دې پورته په دعا شه جانانه زه په مخه خاشه بار بار دیدن نصیب زما شه سبا له بیا په خوب کې راشه مرګونې وړې بیا په ویښه نه راځي نه واه ډېر زبردست دا یو غزل دی چې زه مشغول شوم د مینې په کتاب کې زه مشغول شوم د مینې په کتاب کې راته واړوه سندره په رباب کې راته واړوه سندره په رباب کې په زیر زیر مې ستا چشمانو ته کاته کمی نشته دی زما په انتخاب کې واه بالکل او بیرته تله په شا کاته لیونۍ مړه شي واه بیرته تله په شا کاته لیونۍ مړه شي هسې خوند کړي هوداګانې په شباب کې واه او زه کړم رټې ستا خبرې ګلورینې زه کړم رټې ستا خبرې ګلورینې کار دې وویستو په جي او په جنات کې بالکل بالکل د هوس تنده دې مړه شوله کاپره پرې دې نه ښودله پیغله په حجاب کې واه دا شعر بیا ووایه د هوس تنده دې مړه شوله کاپره پرې دې نه ښودله پیغله په حجاب کې د ژوندون په هر اړخ کې شو ناکامه داسې تل به پښتانه وي په عذاب کې بالکل ای رحیمه ای کریمه ستا نظار شم ای رحیمه ای کریمه ستا نظار شم جنتی شم جنتی ستا احتساب کې پاڼې پاڼې شو کتاب کې ملا پروت دی صادقه څه کمال دی په ګلاب کې واه ډېر اعلی دا شعر بیا ووایه پاڼې پاڼې شو کتاب کې ملا پروت دی صادقه څه کمال دی په ګلاب کې واه ډېر اعلی ډېره مننه وایي چې یو غزل دی چې خودکشي نه کوم نشه به وکړم خودکشي نه کوم نشه به وکړم پس د مودونه بیا توبه به وکړم واه او تیر مې کړې ژوند ته په خپله رضا د ګناهونو ازاله به وکړم او ته دې د خپلو مسلو نه وځه ته دې د خپلو مسلو نه وځه تا سره هله مشوره به وکړم د زړه سکون لره به تاله درځم دنیا به شاته کم سجده به وکړم او ژوند د دنیا صادقه ستړی کړمه ژوند د دنیا صادقه ستړی کړمه مرګه راځه مرګه زه راشه نو دمه به وکړم دنیا خوړی شي په امید صادقه بس په امید هر څه به وکړم ډېر اعلی ډېر دا یو دوه شعرونه د نظم نه مخکې چې ستن د ستا د وصل څه مایوسه زندګي وه ستن د ستا د وصل څه مایوسه زندګي وه وهلی د یار غم غمه د یاره زنګېدمه وهلی د یار غمه د یاره زنګېدمه ژوند څومره رنګینۍ لري ته سوچ وکړه صادقه ژوند څومره رنګینۍ لري ته سوچ وکړه صادقه ستا سور ته ستا سرور ته بیا ستاره زنګېدمه واه ډېر زبردست او دا یو نظم دی چې تل مې سړه ډوډۍ د کوره وړي په دې کې د یتیم فریاد دی چې تل مې سړه ډوډۍ د کوره وړي غربته دا مې ستا د زوره وړي د خپلې دوه ټیمه ډوډۍ دپاره د خور او مور د خوشحالۍ دپاره کړه کباړ ټولوم بوجۍ راخلم سرې جامې د مزدورۍ راخلم واړه روان دي د اسکول په لورې زه مزدورۍ لزم د پل په لورې روان ماشوم بستې په شا وینم قسم دی بیا که ځان کې سا وینمه په ما چې لاس رسي ظلمونه کوي په ما دا خلک بیګارونه کوي څو ماشومان وینم په دغه لاره روان وي لاس په لاس سره د پلاره زه اسویلی وکړم اسمان ته ګورم خدایه مجبوره یم خپل ځان ته ګورم څو ماشومان پیغور د کور راکوي زړه مې سینې نه وځي زور راکوي ډارونه ښه ده زما خور راکوي ګنې بهر علم پیغور راکوي کور کې مو څه دي چې مې مور راکوي سړه ډوډۍ رانه د شکور راکوي او علم زما د غمه څه خبر دی زما د غمه زما زړه خبر دی خاورې زما دغه ګلاب ژوندون دی نشته نه خوم څه عذاب ژوندون دی صادقه دا مې وې د ژوند خبرې ژوند نه مې خوند اخلي د خوند خبرې دا یو غزل دی چې په نیمو شپو او ماښامونو کې مې خوب لیدلی په نیمو شپو او ماښامونو کې مې خوب لیدلی ستا په ارمان ستا په یادونو کې مې خوب لیدلی ستا په ارمان ستا په یادونو کې مې خوب لیدلی ما په دمونو درودونو او ختمونو جانان
ما په دمونو درودونو او ختمونو جانان پیدا مې نه کړو تعویذونو کې مې خوب لیدلی واه او زما امید ده چې یو ځای به شو جانانه ځکه زما امید ده چې یو ځای به شو جانانه ځکه د ملنګانو په کورونو کې مې خوب لیدلی ډېر ښه شعر د زلیخې مینه رښتیا وه د یوسف دپاره د زلیخې مینه رښتیا وه د یوسف دپاره د دې امید په امیدونو کې مې خوب لیدلی واه ډېر زبردست او صادق ته ژوند په هر لمحه یم خوشحاله په دې چې ستا د وصال په څو خیالونو کې مې خوب واه لیدلی ډېر زبردست ډېر زبردست دا یو څو شعرونه چې دا چې د سیالو سره سیاله نه شوه دا چې د سیالو سره سیاله نه شوه د بابا غم یې د سینګار وباسي د بابا غم یې د سینګاره وباسي ورته احساس د خپلو بدو وشو ورته احساس د خپلو بدو باچا توبې په ټوله لاره وباسي او پکې د مینې عقیدې ورکې دي دا ځانځاني مې اوس د ښاره وباسي واه د شیخ تسبې د ریا ډکه مینه د شیخ تسبې د ریا ډکه مینه بیا څه غرض پروردګاره وباسي واه دا شعر بیا ووایه د شیخ تسبې د ریا ډکه مینه بیا څه غرض پروردګاره واه وباسي ډېر زبردست دا یو څو شعرونه چې د غزل یو څو شعرونه دي چې خزان د پسرلي ښایست نه یو په دوه سیوا شي خزان د پسرلي ښایست نه یو په دوه سیوا شي چې زړې زړې پاڼې د چناره غورځېدلي او بلها موده یې وشوه چې په زړه کې مې پراته دي بلها موده یې وشوه چې د یاره غورځېدلي واه او رښتیا وایي صادقه د صادق په نامه یادې یو څو خبرې وک کې مې د پلاره غورځېدلې ډېر زبردست ډېر اعلی دا یو غزل ده چې ته بې وادې او بې اعتباره سړی ته بې وادې او بې اعتباره سړی خود به دې شمېرمه بېکاره سړی خود به دې شمېرمه بېکاره عشق کې د وصل او د هجر قصې عشق خو نه بې انتظاره سړی بالکل واه ډېر زبردست دا بیا ووایه عشق کې د وصل او د هجر قصې عشق خو نه بې انتظاره سړی قدر د شتو نه د نش ډېر سیوا شي چې شي بې مور او بې پلاره سړی ډېر زبردست او قلم تلوار کړه کتاب ډال ونیسه صادقه مشه بې تلواره سړی قلم تلوار کړه کتاب ډال ونیسه صادقه مشه بې تلواره سړی واه ډېر زبردست ډېر اعلی وایي دا یو څو شعرونه دی چې سور ښه دی نشه ښه ده سور ښه دی نشه ښه ده څه نڅه کوه ښه ده څه نڅه کوه ښه ده تا چې پې کړم خپل ربه داسې یو سجده ښه ده واه ډېر اعلی او یاره نن بې موړه یم نن پکې ټپه ښه ده واه ډېر زبردست دا شعر بیا ووایه یاره نن بې موړه یم نن پکې ټپه ښه ده هره ورځ قابو په نفس هره ورځ قابو په نفس دې د نن د زړه ښه ده واه ډېر زبردست ستا د یادونو په نشې خراب یم زه اوس د ورځې هم د شپې خراب یم ستا د یادونو په نشې خراب یم زه اوس هم د ورځې او د شپې خراب یم زه اوس د ورځې هم د شپې خراب یم او د زړه د زور به درته څه وایمه د زړه د زور به درته څه وایم ژوندونه ورک شه بې مزې خراب یم والله چې ډېر مایوسه شوی یم خدای خبر چا کړې خیرې خراب یم واه بیا به لا کومه پوښتنه کونډوي ټوپک کې ایښی په اوږې خراب یم په هغه بر جومات کې پیښه وشوه په هغه بر جومات کې پیښه وشوه زه ورځم تر جنازې خراب یم بې حرمتي د قرآن چا وکړله بې حرمتي د قرآن چا وکړله جومات شهید په دماکې خراب یم دا شعر بیا ووایه بې حرمتي د قرآن چا وکړله جومات شهید په دماکې خراب یم دا به زما چې دا د کشر رور مې دا به زما چې دا د کشر رور مې خویندو له نه کوم ایسې خراب دا یم شعر بیا ووایه دا به زما چې دا د کشر رور مې او خویندو له نه کوم ایسې خراب یم قصه د هغه جهان زر کړه ربه قصه د هغه جهان زر کړه ربه ژوند کې مې څه دي اندېښنې خراب یم شهادتونه په یو قام تړلي توی شوي وینې پوښتنې خراب یم لاس مې دې پورته ربه امن غواړم درته پرېوځم په سجدې خراب یم زما وطنه د وفا بدل کې صادق له ته څه ورکوي زما وطنه د وفا بدل کې صادق له ته څه ورکوي خراب یم ډېر بهترین شعر زما زړه یې زما یاره ته مې وژنې بې ګزاره زما زړه یې زما یاره ته مې وژنې بې ګزاره ما د کلي مینه راوړه تا راوړې څه د ښاره واه او ګودرونه پکې ورک دي اوس مو غرونه بې چناره ګودرونه پکې ورک دي اوس مو غرونه بې چناره بې د مینې ژوند څه دی ژوند له ګوره زما لاره واه
او تا د ژوند په موضوع تیر کړو د صادق ژوند ناقراره. واه ډیر زبردست ډیر عالي. د یو غزل پکې وایم چې بس جاسم بیا وایي چې راوړی مې غزل کې دی جواب د ردو بدو، چې راوړی مې غزل کې دی جواب د ردو بدو، ته لیکه ستا اختیار دی هر کتاب د ردو بدو. په شعر و شاعرۍ کې باشعوره خلک ستایم، په شعر و شاعرۍ کې باشعوره خلک ستایم، زه نه کوم چرته انتخاب د ردو بدو. واه او ته لاړې فریضا ته ستا یادونو لیونی کړم، ته لاړې فریضا ته ستا یادونو لیونی کړم، لا مخکې به څه کېږي دی شباب د ردو بدو. واه زه هسې کوم تمه چې سبا به مې سبا شي، زه هسې کوم تمه چې سبا به مې سبا شي، سبا نه بل سبا شي بیا عذاب د ردو بدو. واه ډېر زبردست. زه څنګه توقع د یو نادان سړي نه وکړم، څنګه توقع د یو نادان سړي نه وکړم، پرون پکې یو سیب کړی خطاب د ردو بدو. واه ډېر زبردست. او خالقه جهنم ژوند او لا نوره ستړې نوره، خالقه جهنم ژوند او لا نوره ستړې نوره، صادق سره کوي به ته حساب د ردو بدو. واه ډېر ضرور رښتیا وي د راتلو وعدې غزل غزل ځلنډې اوږدې وي د وصال نیټې غزل غزل کله شرابي سترګې اودې اودې غزل غزل کله په خندا کې اننګي مړې غزل غزل اصل کې دا درې غزلې دي چې شعر اختیا غزل یو دې پیدایښت بل ځواني بلا فنا ما درته چې درو ځنې ښکلي ما درته چې